د نومبر د میاشتې په نیمایي کې په نړیوالو مال وړونکو بیړو باندې د دیرشو بریدونو وروسته امریکې د چهارشنبې په ورځ د حوثیانو وسلواله ډله طرح کړه بللې ده. که حوثیان بریدونه بند کړي نو موږ دې فیصلې ته بیا کتنه کولای شو. که داسې نه کوي نو بیا امریکا او برطانیه کولی شي په یمن کې دننه د حوثیانو د رډارونو، میزایلو د ویشتلو او د ډرونز په مرکزونو بریدونه وکړي. The Houthis need to ask themselves. د غیر قانوني بې دلیله او خطرناکو بریدونو په صورتحال کې حوثیانو ته به د ځان نه دا پوښتنه کول وي چې څومره تاوان دوی له لاسه ورکول او تباه کېدلو ته پرېښول غواړي. له ډېرې مودې راهیسې دا کار پاتې و او د دې باوجود تر اوسه پورې بحالي نه ده شوې. د انتظامیه نکات لکه د اف ډي ډي بینهام بن طالب لو وایي د حوثیانو خلاف لا نور ګامونه پورته کول پکار دي. حوثیان د ایران ګوډاګي دي. دا د کالونیل یا نوآبادیاتي دور په شان د اسلامي جمهوریا یو پراجکټ دی چې غواړي خپل ګوډاګي وټاکي او د عربانو په خاوره یعنی منځني ختیځ کې سوري وکړي چې داسې دوی د دې جوګه سي چې د اسلامي جمهوریا د نظریاتي مخالفینو خلاف جګړه وکړي، کوم چې په منځني ختیځ کې د یهودیانو ریاست دی. ایران په منځني ختیځ لکه غزه، لبنان، شام، عراق او یمن کې خپلو پر تشدده ګوډاګو ته غیر قانوني وسله ورکوي. په دې میاشت کې امریکني ځواکونه د سومالیا ساحل ته نږدې دې وړې کشتۍ ته ور وختل او د ایران جوړه جدید روایتي وسله چې یمن ته روانه وه هغه یې په قبضه کې واخیستله. ایران د پرله پسې شواهدو باوجود حوثیانو ته د میزایلو ورکولو انکار کوي. Iran has this proxy strategy which Iran داسې پراکسی تګلارې لري چې مقصد یې د دې او د دړکو ترمنځ فاصله ساتل وي او داسې وکړي چې د دین انکار کېدلای شي. خو د میزایلو د نوې توان د ترلاسه کولو وروسته هغه ډاډه دی چې خپل یې وشي. تهران په دې هفته کې په عراق او پاکستان کې د خونړي میزایلي بریدونو سره ګاونډیان راپارولې دي. اسلام آباد د ایران خپل سفیر بیرته رابللی دی او د عراق د شمالي کردستان سیمې خلکو په لویه کچه احتجاج پیل کړی دی. د وایس آف امریکا کارلا بیب دپاره ارباب محمود علی، وایس آف امریکا، ډیوا، واشنگتن ډی سی.